بسم الله الرحمن الرحیم اگر پا سیکل باندی لار اوز دا سیکل پا کیرل باندی بورے ڈکا راولا ما واتاو چی میں ملک سا چل دیو کا جی ما تاو چی اگر سڑی میں دل پا پاو کیو واو میں سنگ دے پا پاو کیو واو ما تا رو روی سڑی میں دل پا پاو کیو واو وی ما والا 500 روپیا ورکڑی چی مالٹی راک مای دا 500 روپو تا بورے ڈکا راولا دا کم دور دی اگر چی ما ته وی اگر لا غټول غاډه په دې بورې کې واچول چې سمره مال وسره ما چې هغه بورې خالی کا کینوانو پکې ما ظالم ته پکینو په مال ته کې پره تم نشې کولی ما ته وی سړې مې دل په پاو کې ما په پاو کې تو والی سړې مې ما ته لګلې مالټي پسې ته ما پسې کینوان راوړو ما ته مالټي پسې لګلې نو دا د پښتنو کور ور دي سړې سره مې دل چل وک غوته مې وکړه دا خلک چې مولیا نو سیاست دا غي وجدای چې د عوامو په استرا کې سیاست دروغ ته وي ستو وي ستوی نه ددی عوام ټول سیاست دا دروغ دی او چې کوم علما دی هغه د قران او د حدیث د نظام را وسته د پر قدم چتی هغه سیستم دا غي حق او سچ او ټیک دی خدا عوامي استلا د عوامو کدا مشهور دی لہذا روزگار کاروبار به د شریعت مطابق کوي ان شاء الله دکانداری به د شریعت مطابق کوي اور کتا یو سیس پچا باندې خرص او پاغي کې عیب نو راوستي عیب جن شبي نو او صحیح سالم او تاله واپس راوچ دا واپس کوم نه په خوشاله تي واپس واخله چې چا په یو کس باندې سیس خرص کو او دکاندار تي واپس کې بیا په خوشاله واغست بغیر څه د تاوان او د نقصان نه واغست 300,000 نیکه به الله تعالی ورکی په دی باندې ځان له د اخرت مخه تکیدو روزګار به د شریعت مطابق کو کاروبار به د شریعت مطابق کو د غریبانو خیال بساتو مستقر صدقات بکو هر تاجر لپکار دی پخپل کمای کې صدقه کوا صدقاتو د وجب دی مال محفوظ کیږي او زکات ورکوي علمي دادا د زکات په پیسو باندې خلک خیراتو کی او خلکو ته راشه خیراتم کړي خیرات ځان له جدا حکم دی د زکات جدا حکم دی خیرات هر څوک خوړی شي زکات هر څوک زکات هر څوک د زکات د پرمریسی خپل مصارف دی په هغه ځای کې به خرج کړي دی وجنا د زکات پیسو باندې خیرات مکو د زکات پیسو کې تملیک شرط دی دا به ورکه فقیر ته مسکین ته سوشل ورکر پنون چې کوم خلک خدمت کوي د غریبانو کورونو خیال ساتي د خلکو په کور کې د اوبو تنظیم وکي هند پمپ او لګوي بور او لګوي دا صدقه او خیرات دی دغه ته جمعات ته مسجد دی د مسجد کې د اوبو ضرورت دی د پکی ضرورت دی دا د مسجد ضرورت پوره کول دا صدقه ده څه شی دی او پښتنو یو شوق پوره کول دي شوق او یو ضرورت پوره کول دي دا ضروريات د دین پوره کولو ته صدقه وي شوق پوره کولو ته صدقه نه وي مونږ د شوق کارونه ډیر کوو نو سنت مطابق به کاروبار کوو خپل زندگی به د مشرانو په ادب په کشران شفقت کې